بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زمونږ ټاپک دی ټرانسپایریشن. د ټرانسپایریشن معنی ده د بخاراتو اخراج، او په ساينس کې ټرانسپایریشن هغه عمل ته ویل شي چې په کومه کې د بوټي د پاڼې نه اوبه د بخاراتو په شکل کې خارجيږي. مونږه د دې پاڼې په دې سټرکچر کې دا خبره کړې وه چې په دې پاڼې کې لاندې طرف ته واړه واړه سوري وي، هغې ته مونږ سټومیټا وایو، او دغه سټومیټا په ذریعه باندې د پاڼې ته ګیسونه وردننه کیږي او ګیسونه ته بهر ته راوځي. نو اوس د دغه سټومیټا په ذریعه باندې چې کله د بخاراتو اخراج کیږي د عمل ته مونږ ټرانسپایریشن وایو. The loss of water from the stomata in the leaf is called transpiration. Transpiration هغه عمل دی چې پای کې د پاڼې د سټومیټا نه اوبه د بخاراتو په شکل کې خارجيږي. اوس چې کله دا اوبه خارجي شي نو په دې پاڼه کې د اوبو کمی راشي، او د دې کمی د پوره کولو لپاره زایلم د بوټي د دې لاندې حصونه نورې اوبه چې دا بر راخیږي. As the water evaporate from the leaves، کله چې د دې پاڼو نه دا اوبه د بخاراتو په شکل کې والوځي، more water is pulled up through the xylem to replace it. نو زایلم د دې بوټي د دې لاندې حصې نه نورې اوبه بر راوخیږي. اوس دا اوبه چې په کوم قوت سره بر راخیږي دغه قوت ته به مونږه ټرانسپایریشن پل وایو. The main force which draw water up in the plant is called transpiration pull. Transpiration pull هغه قوت ته ویل شي چې د کومې په مدد سره زایلم د بوټي د دې لاندې حصې نه برې حصې ته اوبه خیږي. د ټرانسپایریشن عمل پر دوران کې چې کله د بوټي د دې پاڼو نه د اوبو د اخراج زیات کیږي او د بوټي ته د اوبو د سپلای کم وي، نو په داسې قسمه حالت کې به دا بوټی بیا مړاوي کیږي. When the water loss is more than the water intake by a plant, it will wilt. چې کله د بوټي ته اوبه په لږ مقدار کې میلاویږي او د دې بوټي نه اوبه په ډیر مقدار کې خارجيږي، نو په داسې حالت کې به دا بوټی بیا مړاوي کیږي. د ویلټ معنی ده مرجانه، دا بوټی مړاوي کېدل. It mostly happen on a hot, dry and sunny day. او داسې قسمه سچویشن په ګرمو او په دوب والا ورځ باندې کیږي چې په کوم ورځ باندې دوب ډیر زیات وي یا دا ورځ ګرمه وي، نو دا بوټی چې دا بیا مړاوي کیږي. هغه ځکه مړاوي کیږي چې د دې بوټي نه د اوبو اخراج ډیر زیات مقدار کې وشي او دې بوټي ته اوبه چې دا لږې میلاو شي، نو په دې بوټي کې د اوبو کمی راشي، د هغې د وجې دا بوټی مړاوي شي. د ټرانسپیریشن پروسس چې دا په دریو سټیپونو باندې مشتمل دی. تاسو وګورئ دلته موږ له روټس راکړي دي. دا جړلې اول د دې ځمکې نه اوبه جذب کړي. روټ ابزارب واټر فرام سایل. دا جړلې اول د دې ځمکې نه اوبه جذب کړي، بیا د تنې په ذریعه باندې د اوبه بره لاړې شي، پاڼو ته ورسي. د سټیم ډرا واټر اپ. دا تنه د اوبه بره ولیږي او بیا د پاڼې نه چې کوم ان یوز واټر دی هغه ایواپوریټ شي، هغه ته بیا د بخاراتو په شکل کې والوځي. بیا زموږ سره یو څو داسې فیکټرز دي چې د هغې د وجې نه ټرانسپایریشن پروسس چې دی دا متاثر کیږي. فیکټرز افیکټینګ ټرانسپایریشن پروسس، هغه عناصر چې د کمې د وجې نه د ټرانسپایریشن د عمل چې دا متاثر کیږي. نو په هغې کې اول دی ټمپریچر. ټمپریچر وي درجه حرارت ته. ګریټر ټمپریچر ګریټر ویل بي د ټرانسپایریشن ریټ. کله چې درجه حرارت سیوا وي نو د ټرانسپایریشن دا ریټ په هم سیوا وي. هغه څنګه ګوره چې کله ټمپریچر سیوا وي نو د اوبو په دې مالیکیول کې به کاینټیک انرژي دا به زیاته وي، او چې کله په دې کې د کاینټیک انرژي زیاته وي په دې مالیکیول کې، دا مالیکیول به تیز تیز حرکت کوي، او کله چې دوی تیز تیز حرکت کوي دوی به د دې پاڼو نه زر زر وځي، نو دې د وجې نه ټرانسپایریشن دا پروسس تیز وي. دویم نمبر دی هیومیډیټي. هیومیډیټي ته مونږ په اردو کې وایي نمی. په هوا کې د اوبو مقدار ته مونږ هیومیډیټي وایو. کله چې په هوا کې د اوبو مقدار زیات وي نو د ټرانسپایریشن دا ریټ چې دا به سلو وي. هایر هیومیډیټي لیول لوور ټرانسپایریشن ریټ. چې کله په دې هوا کې هیومیډیټي یعنی د اوبو مقدار سیوا وي نو ټرانسپایریشن ریټ چې دا به کم وي. هغه ځکه چې په دې ماحول کې اوبه ډیرې دي، د دې پاڼې نه به اوبه چې دا بیا نه وځي، چې نه وځي نو ټرانسپایریشن دا ریټ په سلو وي. دریم نمبر فیکټر زموږ سره دی وینډ، هوا. ګریټر وینډ ګریټر ویل بي د ټرانسپایریشن ریټ. کله چې هوا په تیزۍ سره چلیږي نو ټرانسپایریشن دا ریټ پر دې د وجې نه زیات وي. هغه داسې چې کله هوا په تیزۍ سره راځي په دې پاڼو باندې، نو د دې پاڼو پر سټومیټا باندې چې کومې اوبه جمع شوي نو هغه به د دې هوا سره زر زر الوځي، نو نورې اوبه به چې دا به د پاڼې د سټومیټا ته راځي، نو ټرانسپایریشن دا ریټ په تیز وي.
څلورم نمبر دی واټر سپلای، د اوبو سپلای. ګریټر واټر سپلای ګریټر ویل بی ټرانسپایریشن ریټ. څومره چې اوبه په زیاته مقدار کې د بوټي ته میلاویږي هغه عمر به ډېرې اوبه د پاڼو ته ځي او د پاڼو نه به ډېرې اوبه خارجېږي، نو د اوبو د سیوا کېدو د وجې نه هم ټرانسپایریشن ریټ سیوا کېږي. بیا زموږ سره پنځم نمبر فیکټر دی لایټ انټنسټي، د رڼا شدت. هایر لایټ انټنسټي ویل ریزلټ ګریټر ټرانسپایریشن ریټ. څومره چې رڼا زیاته وي هغه عمر به ټرانسپایریشن ریټ هم سیوا وي. تاسو به خیال کړی وي چې کله د غرمې مالې د 10 بجو نه واله تر د 3 یا د 2 بجو پورې دا انور چې د بیخي د بوټي ته مخامخ وي، نو د دې په ریزلټ کې د بوټي په دې پاڼو کې چې کوم سټومیټا دي دا مکمل کولاوي شوي وي. نو چې کله د سټومیټا مکمل کولاو شي نو په دې دوران کې به د دې نه د اوبو د اخراج چې دا هم په ډېر مقدار کې کېږي. نو چې څومره د رڼا شدت سیوا وي نو سټومیټا به زیات کولاو وي، او چې سټومیټا زیات کولاو وي نو د هغې نه به اوبه په ډېر مقدار کې خارجېږي، نو د رڼا د شدت د وجې نه هم د ټرانسپایریشن ریټ متاثره کېږي. امید لرم ماشومان تاسو په ټاپک باندې پوه شوي یې. ورکوډ غوندې کې ټاپک تاسو به زده کړي وي. که تاسو زما د ویډیوګانې خوښېږي نو مهرباني کوئ دا لایک کوئ، د خپلو ملګرو سره شیر کوئ. تر د بل ویډیو لیکچره پورې ښاد او آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.